بسم الله الرحمن الرحیم. اوس تاسو نوی ټاپک دی سلایس لیست کنه په نمبر 5 کې راځي. غلی به مونږ کمنټس ورکو دلته کې سلایس لیست لیست پای کې دی اولنې فروټ دی کنه د فروټ یو دغه ورکړی دی یو د سټرنګ چې لکه تاسو په دې کې څه وکړئ وروسته کې دا معلومول که نه بیل بیل لکه څنګه سلایسر به موږ په دا کې استعمالوو سلایس په ایم ایس ایکسل کې چې بس څنګه موږ استعمالولو نو فروټ دی په هغې کې دی اپل apple, comma, banana, या comma, بیا cherry or orange. بیا comma, orange. اوس ورته موږ وایو چې لکه پرنټ که موږ ده فروټ دا فروټ سټرنګ چې موږ اخیستی دی که نه په دې کې موږ درته د ایک نه تر د تی نه پورې موږ دا څه وکړه پرنټ کړه نو دې ته موږ وایو څه بنانا ای 0 1 2 دا 3 نمبر راځي که نه 0 2 او 3 دا متصل ایک نه د 3 نه پورې بنانا او چیری راځي لکه 3 بیا پکې بل که فرض که تاسو 2 نمبر صرف یا 1 2 پکې کول غواړئ نو دا خو نه ورکوي شی دی چې آوټپوټ کې تاسو داسې صرف بنانا راشي که نه بیا پکې درېیم هم دغه صرف 1 دی اپل بیا په دې پسې دی دویم ټاپک ممبرشپ اپریټر ان with not in دا به موږ کمنټس کو که نه چې موږ ته څه کوي نور پروګرام نه خراب کړي membership operator in with not in دا هم دقه فروټو باندې دی که نه په دې کې تاسو په اسانۍ پوهېږئ ها بک کې ډېر مزدار ورکړی دی دا په دې کې وایي پرنټ که موږ ته پرنټ که موږ ته ایپل ان فروټ نو ایپل ان فروټ دا به آوټپوټ په موږ ته څه راځي فال چې دا
دا څه دی؟ دا په دې فروټو کې دا ایپل شته دی که نه، مطلب یې دا دی. apple and fruit. output موږ ته true راغی. فرض کړه دې په دې باندې ورته څه ووایم چې د print که موږ دا mango and fruit که نه، نو به څه راځي؟ output به موږ ته فعال راځي. mango ورله زه ورکړم نو output به موږ ته فعال راځي. ولې چې mango په دې فروټو کې نشته دی او apple پکې یا اورنج یا بنانا یا دا پکې دي، ځکه پکې موږ ته دغه راځي. نو دا څه دی؟ mango n لکه n in is in او not in. اوس پکې دویم څه کوو؟ not in. دا زه کمنټس کوم. نو دلته ورته ځوان print mango not in fruit. output په موږ سره کې print که موږ ته چې mango not in fruit. output موږ له true راکړي. ولې چې نشته پکې. دی وی چې mango not in fruit. نو دې مطلب دا شو چې mango زموږ سره نشته، نو output په موږ له څه راکړي؟ true به راکړي. که زه ورته اوس ووایم چې apple not in fruit یا ورته ووایم banana not in fruit، banana not in fruit، نو output په موږ له څه راکړي؟ بیا فعال در راکړي. ولې چې banana خو دا شته دی که نه په فروټ. banana پکې دی، apple هم پکې دی، نو فعال دې output راکړو. دا په دې دا ورکوټ شنده کې ویډیو په دې باندې جوړوله. دا ستاسو په چپټر 5 کې دغه دوه ټاپیکونه یو سلایس لیست او یو membership operator in was not in was not in. دا دوه ټاپیکونه ما چې په ویډیو باندې تاسو ښه پوه شئ، نو ستاسو لپاره مې دغه ویډیو جوړه کړله. نور انشاءالله د دې نه پس یو بله ویډیو جوړه کړې ده چې ویډیو جوړو به انشاءالله په دغه باندې په and or او not فنکشن باندې که نه. بیا ورپسې را روانه ده انشاءالله په if باندې، دا کوم لاجیکل اپریټر چې دی که نه زموږ سره، نو په دغه and not او r باندې یو انشاءالله جوړو که نه. نو بیا پسې په if باندې جوړو، بیا فار لوپ او پسې روانې په 7 نمبر چپټر کې. اوس په 6 انشاءالله په دې پسې کوو. بیا په دعاګانو کې نیت ساتئ. السلام علیکم.